بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن من क्लास 10 मैथ्स چې کوم دی هغه سٹارټ کولو مونږ چپټر د کوادریټک ایکویشنز چپټر شروع کوو نو مخکې تاسو ته چې کوم دی ریلیټیوز دی اوسه دا چینل شیر کې لکه تاسو لپاره مونږ د 9 فزکس د 10 فزکس دا پکې سٹارټ کړی دی نن پکې 10 میث هم سٹارټ شو ان شاء الله تعالی 9 میث پکې هم سٹارټ کوو داشن بایولوژي او کیمستري پکې هم شروع کیږي تاسو خپل کزن ریټ ساده شیر کې چې زیات زیات تاسو ته فائدہ وشي کلیئر شو چپټر سٹارټ کوو مونږ چپټر د موږ سره یونټ نمبر 1 موږ سره د کوادریټک ایکویشنز په موږ باندې دا پیژندل پکار دي چې کوادریټک ایکویشن څه شی یا په کوېشن کې موږ کوادریټک ایکویشن راشي نو پیژنو څنګه دا د حل کولو طریقې څونه دي کلیئر شو نو لکشن معمولی شان انټرو ورکو دی بارے کې کلیئر شو نو باندې سره کوادریټک ایکویشن چې کوم موږ سره کوادریټک ایکویشن د ول څنګه وته کواد نه کیو یو ا ډی کواد لفظ دا وته کلیئر شو چې دې مطلب وي څه سکوير مین مطلب څه شي مین سکوير کلیئر شو کوادریټ ایکویشن چې لفظ کواد نه وته چې دا مطلب وی سکوير او سکوير وایي څه تا او تاسو په دې چې 2 دا مطلب څه وی 2 کلیئر شو نو مطلب دا چې کوادریټک ایکویشن کې موږ سره کوم ویریبل دی نو باندې کوم فرست ویریبل راځي دا موږ سره کوم ډیګري وی او موږ سره شي وی ډیګري 2 ولا وای مین چې کوم ویریبل ډیګري بسوي موږ سره او موږ سره 2 وی کلیئر شو نو دې مطلب نو باندې خو دا پته لګی چې موږ سره یو ایکویشن راشي او پای کې موږ سره کوم نو باندې ویریبل ډیکلیئر شو دا ډیګري موږ سره سوي 2 کلیئر شو دا موږ سره دا کوادریټک ایکویشن دا خبره ده کلیئر شو اوس موږ په جنرال وکړو دا سټانډرډ فارم د سره چې دا موږ په کوم شکل کې راشي دا موږ څنګه پیژنو موږ به پته څنګه لګي کلیئر شو نو موږ سره د سټانډرډ فارم چې کوم دی موږ سره دا ax square plus bx plus c equal to 0 clear شو دا موږ سره د کوادریټک ایکویشن جنرال فارم دی کلیئر شو دا موږ سره کوادریټک ایکویشن جنرال فارم ته ویل شو سټانډرډ فارم ته ویل شو کلیئر شو جنرال فارم ته هم ویل شي سټانډرډ فارم ته هم ویل شي کلیئر شو چې موږ سره داسې یو ایکویشن داسې شکل کې راشي چې مثال دا غلو باندې چې کوم ویریبل دی ته موږ وایو کانستانټ دا موږ سره دغه موږ دا چې 10 نه لومړی راوي a b c دا کانستانټ دي او دا موږ سره شي x سکوير x دا ویریبل دی کلیئر شو دا x دا چې کوم ویریبل دی x سکوير ویریبل او دا موږ سره شي کانستانټ کلیئر شو نو تاسو په دې کې وګورئ موږ سره د ویریبل چې کوم هایست ډیګري دا موږ سره 2 دا نو موږ سره ویل چې موږ سره ډیګري به هایست څه 2 راځي نو موږ سره هایست چې کوم ویریبل دی دا 2 دا کلیئر شو دا موږ سره څه شي کوادریټک ایکویشن دی کلیئر شو اوس په دې کې څه ضروري هو تاسو پکار دی چې دغه کوم نو معنی موږ دا a دا موږ not equal to 0 کلیئر شو موږ د 0 برابر نه دا تاسو پته راشي کلیئر شو دې ته موږ څه ویل شو دا موږ سره چې کوم دا موږ ویل شو کوادریټک ټرم دا موږ سره دا کوادریټک ټرم دې ته موږ وایو کوادریټک ټرم کلیئر شو دې ته موږ څه ویل شو دې ته وایو لینییر ټرم او دې ته ویل شو څه کانستانټ ټرم اوس دې لینییر څه ته وایي لینییر په میث کې 1 تا کلیئر شو او دا موږ سره شوی کوادریټک ټرم ځکه چې موږ سره د ډیګري 2 دا کلیئر شو دلته موږ سره ډیګري 1 دا کلیئر شو نو لینییر 1 دا وایي دلته موږ سره چې کوم ټرم دی ویریبل دا موږ سره چې کوم ډیګري 1 وي دلته چې کوم ویریبل دی دا ډیګري 2 وي او دلته موږ سره ویریبل نشته صرف کانستانټ راځي کلیئر شو دا موږ کولی شو کانستانټ ټرم کلیئر شو دا 1 راځي د موږ لینییر ټرم د موږ سره 2 راځي د موږ کوادریټک ټرم کلیئر شو خبره نو دا موږ سره دا موږ سره راځي سټانډرډ فارم دا موږ او پیژنل اوس موږ دا خبره کولی چې موږ دا سالو چې موږ دا a لومړی چې کوم a دی دا موږ د 0 برابر نه دا ولې چې دا موږ د 0 برابر واشو دا موږ په داسې شي ایکویشن مثلا دا m د 0 برابر واشو موږ به راشي 0 ملټیپلای x سکوير کلیئر شو بیا جمع bx plus c equal to 0 موږ دا 0 ټرم دا موږ سره کوم 0 شي دا موږ سره شي bx او plus c equal to 0 موږ سره څه شو موږ دا ویل چې موږ سره لومړی کوم ټرم وي او ډیګري ویریبل 2 وي نو دا خو 0 ختم شول دا مکمل ختم شول موږ سره لومړی چې کوم ویریبل پاور راغی 1 راغی نو موږ سره چې کوم ډیګري و موږ سره ختم شو 1 د لاړو 2 چې کوم ډیګري و هغه ختم شو کلیئر شو دلته موږ سره 2 چې ختم شو نو موږ وایو چې کوادریټک ایکویشن وړو باندې وی کواد چې سکوير شو باندې ډیګري 2 راځي نو ډیګري 2 ختم شو دی وجه دا موږ سره اوس کوادریټک ایکویشن نه لري کلیئر شو دا موږ سره لینییر ایکویشن جوړ شو نو لینییر ایکویشن جوړ شو نو موږ چپټر کوادریټک ایکویشن دی چې موږ سره څه شي لینییر ایکویشن د دې نه جوړ شو کوادریټک ایکویشن دا ختم شو دی وجه موږ دا a چې کوم باندې ټرم دی چې کوم تمنګ شي کوادریټک ټرم دا موږ 0 کو نه کلیئر شو خبره دا موږ سره څه شي دا سټانډرډ فارم او خبره جنرال فارم چې دې باندې تاسو پته راشي نو اوس کوم سره مثال دا سره راشي دا ایکویشن دی نو دا وګورئ موږ دا سره اوس مثال وګورئ دا سټانډرډ فارم څنګه څه دي وګورئ ax square plus bx plus c equal to 0
نو سو دا موږ کانستانټ دا کوم دا کانستانټ دا کوم سره 2x square plus 3x plus c کله څنګه دا موږ سره equation راغی نو دا equation اوس چې دا quadratic equation دی ته چې موږ دا equation بیا راشي دا څه پام کې راشي جنرال فارم دا سره راشي کلیئر شو نو بیا موږ سره د حل کولو درې طریقې دي کلیئر شو لومړی موږ سره څه شي دا فیکټرایزیشن بیا چې quadratic equation موږ څه طریقو حل کولی شو په درې یو ته وایو فیکټرایزیشن یو ته وایو څه دویم ته وایو موږ completing square تاسو ته کومه طریقه اسانه تاسو پای کولی شئ کلیئر شو درې موږ سره د څه quadratic formula دا اوس درې میتھډ دی په دې درې میتھډ موږ حل کولی شو کلیئر شو ټول ایزی میتھډ چې کوم دی موږ څه شي فیکټرایزیشن دی بیا موږ څه شي کمپلیټینګ سوري quadratic formula او درې موږ سره کمپلیټینګ سکوير نو موږ ان شاء الله په ایکسرسایز 1.1 کې چې کوم دی دا درې ونه میتھډز کو فیکټرایزیشن کمپلیټینګ سکوير quadratic formula کلیئر شو ان شاء الله تعالی نو ایکسرسایز 1.1 موږ په دې درې ونه فوکس ته او میتھډ موږ سره ټول چې کوم جنرال فارم دی ون چپټر کې دا یو چلیږي او موږ سره میتھډز په لومړي ایکسرسایز کې دا درې میتھډز کې کلیئر شو نو ان شاء الله تعالی ایکسرسایز 1.1 ته پاسو کیږو exercise 1.1 start کو کلیئر شو د میث کنسپټ تاسو ته چې کوم 1.1 start کوم تاسو به یو بیسیک خبره کوم چې تاسو ان شاء الله تعالی غزان سره یاد ساتئ چې تاسو میث کوي او ان شاء الله وایي چې میث ته موږ په خطر کې سره راځي نه لپاره چې کوم یو ټریک ته یو هند ته چې تاسو ان شاء الله په ذهن کې کلیئر وي چې تاسو بورډ پیپر مو هون SLO دی سټوډنټ لرنینګ آوټکم چې څه وایي نو موږ آی کې ان شاء الله هغه ته موږ کلیئر شو خبره نو ان شاء الله exercise 1.1 ته زو اپاسو کو